اختر مو مبارک شه، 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 دا ورځ د لوی اختر د بختور مو مبارک شه، اختر مو مبارک شه، اختر مو مبارک شه، د ډیر قربانیانو د سحر مو مبارک شه، اختر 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 مو مبارک شه. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو قدرمنو کتونکو، زه هم ستاسو د پروګرام کوربه روح الله شاکر د پروګرام احساس سره ستاسو په خدمت کې حاضر یم. امید او هیله لرم چې روغ جوړ او خوشحاله وي. ګرانو کتونکو، څنګه چې تاسو ته معلومه ده، نننۍ ورځ چې ده نو هغه تقریبا درې خوشحالیانې هغې راوړي دي. یو اختر دی، دویم 14 اگست دی، او درېیم چې کوم دی یوم یکجهتي کشمیر هم ده. په دې حوالې سره نن د تیمرګری په فارق کې دا ځوانان الکان ټول راغون شوی دي، او دلته کې سیل سپاټیل راغلی دغه سره بام گپ شپ لګو چې اغه څنګه د اختر انجوای ک او د اختر ته په کم نظر ګوري، ځکه چې د آزادۍ ورځ هم په دې کې راغله، ډیره مصروف ورځ وا. دلته کې مونږ به خبرې ترې کوو. مخوڑان دی بزو زموږ سره اوسې. ډیر خوشاله. السلام علیکم. تاسو سنم دي انزمام؟ انزمام د کوم ځای؟ میدان. میدان او دیزه نه سونه پاسیله ده تقریبا سي په کم یو ګنټه مزل لوتا ګاډه. ته نن را لیک دین وړاندې راغلی نه کچا اختر کې مخ کې هم راغلی ما دوه سم راغلم. دا را تو وای چې دلته سل راتلې میدان کې سیل سپاټې ځې نشته. شتا ول نش دلته، دلته پارک دی میدان کې، لکه پارک سہولت مونږ ته نشله. مونږ دې غیر پار نن د آزادۍ ورځ هم ده، بلکې مونږ ځکه دلته راغلو مونږ سوچ نه آزادۍ منو. بل خبره ضروري ګڼم هغه دا چې په دې پارک کې خو تاسو راغلی او دلته کې تاسو سہولت لټوي، دلته خوشحالي لټوي، او دلته کې تکلیف سم مسلې خو تاسو نشته. شتا ما دې پارک نه دا ګلې دی یو کچا اختر کې مونږ راغلی 30 روپۍ ټیکټ وس په 2 میاشتو کې 40 روپۍ شو. دا ولې راغله دلته ماشومان نه چې چکر د پاره کنه هغه کښتۍ ته لږ ختلی و. دلته پښتونو خدای خبره کوم ځناور به کوم ځنګل کې به اوسېدو. دغه هغه ماشوم دی هغه دګې نه سر واخو هغه ریبې ټول وجړه. دلته خوشحالۍ لا ورځي غټو اختر صحیح خو د ماشومانو اختري که نه هغه راغلی دلته سر واخو هغه بیا ماشوم دغه ګیله په خپل ځای اوس ګورو نور خلک څه وایي. میدان نوم دې سره زیولغه. تاسو د میدان کې زما خلې سیل زین نشه ټول میدان نه راغلی یاره. بالکل دا زیو زه نور نشته. ها دا را توه چې دلته را لې سو محسوس وې خوشحالي، مطلب دا چې سو انجوای کړ یاره. ډېر مزه انجوای کوو ماشاالله. یو خو 14 اگست دې او بل اختر درې مور در ډېر مزه ده. او بل زما مین ګیله دا چې دلته ماشوم یو و دغه پیپ نه سرو وړو کې الکه او دومره غټ شیخ دی خوښه د پلار په ځای دی. وجه سوا نو بس تاسې بار نه کا و ټیکټو سره نه وګ ټیکټ ور سره و. دغه اګمیر صاحب چې کوم دغه دغه تم یو کس و خو او چا سو نه ویل. خو دلته چې کله وغه نو زما مزغو کار ونه خو خراکو نه شل ته پټ شو. دلته مونږ دا وری دلی جیل ته کې جیب کوترم ډیر راځي، غلم ډیر راځي، کې دی شي غلې والے غل نه ده. ماشوم نه دالک د زې مبارکوم زما د رور په ځای دی خو چې دا راوځي ته بده کاټای وایني. خلګه تاسو احتجاج کوئ د زسر به جګړه کوئ کوم اوس بالکل اوس کوم سم پیسه د ماشوم دلته یا به د ماشوم نه مافي غواړي یا به د نورو کسان نه مافي غواړي. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. زما نام محمد شاهد دی. د کوم ځای؟ زړه ډا ګوسه می مسجد نه خد مونډه سایډ جی. چیر تر غلې دلته دی پارک تر غلې جی. نو سکه پارک ته پکار دا جمعه ته تلې یا ستا خبره ټیک دی جی. خو دلته چین زما سره کوټ کور راغانو جو هغه وی چې مونږ چرته چکر زو نو لکه هغه می را وستری نو سبق دی ویل کنه. ها شکر الحمدلله. خنن د څو ورځ ده نن جی؟ د 14 اگست ورځ ده. یم یک دهتی ورځ هم ده جی او اخترم دی راغړ. 14 اگست باندې چل شو. په 14 اگست باندې جی دی منی پاکستان چې ون زم مونږ دیتا دغه میرا شو ده ازادي میرا شو ده او مونږ د چانا د انډیا هندستان نه جی دشمن مرګ نه جی. ها ته پارک ترالې جی سم مزه دی واغستا بیا به راځي کنه جی. اندره پر اوزه مونږ دمر سره دا غنیش ترې دا خواهش منشته او نه زما شته چې راشم. خو زما ورارګان وغوې میرا وستي او بل ما چې ردیزې کم ماحول وکړو نه سي او ټاپ لاين ماحول دې زکه چې دا په کار د ردیزې پښتانه خلک دي په کار دلته زنانه نه راتلې. دا چې زنانه بچر د جی زنانه په کار د دې لپاره نبی له سلام وي چې اور لپاره کور دې کنه دې جو په کور کې دې څه کوي دلته غری دی ولی ویل غری می په دې ویل چې په کار زنانه په کور وي دلته ولی راځي. دا په کار د لکانو پارک دې دلته هغه ماحول چې کندې غړي راو ټپلا اندې هر څړې سوګ دې لپاره نه راځي. اسې موسم خپل لري پرې چې سېلو کې لګ زړه ذات کنه په کال کې اورز راځي او ته په خبره وي دا زاده اورز دا زاده اورز دا خو لکه زنانه د پارنه نه ده. ښاټي شو کتون کو لګ پوڑان دې باندې زو دلته کې نور ملګری به ولاړي هغه سره خبره کو جاري سه په خیر
خیرو سنگ جوړی کی دا سوی اده کم ځن راغلی من مونډا شل کنده نه راغلی سنگ چلې نن د سورز دا 14 اگست روز نن کټ اختر روز نن خانو پختر کې تاسو نور ځین ته تلې یې که صرف د پارک درالې سواتم کې تلې و غتم کې تلې نن دلته راغلی تاسو خپل کلیم خو خپل یار بولې خو مونږ شنن پکې پارک تم چکر و ها سي وبچی پزیډن شنو دیکھ نه ښه دا راته وایي چې د 14 اگست پر اوسه چل شو پاکستان آزاد شو او د اختر پر اوسه چل شو جبان ابراہیم علیہ السلام چرے قربانی کرے تو چلے کڑو ابراہیم علیہ السلام خپل زوی چرے قصہ قربانی کرے وا ډیر زبرس او بل کشمیر دی مو او جی کشمیر دی سبا خو دی ویلې کنه او جی وې سوې ما پوری بس پی سی میں کله بی ایس میں فور سمسٹر تا سبا جوړی گی پولیٹیکل کالجن ډیر مننه ډیر شکریہ زومل کرو پوڑان دی باندې تا ما سره خبرین دی کړه تا سره خبرې وکړه تر کوم دی خو ریا السلام علیکم زو شرکنده سبق بس میٹرک نکلے ہو بس کار سکے بس خپل کلی پڑھ کر سے منو تا پتا دا کتن کو مخوڑان دی بانی زل اختر مبارک شاہ